السلام علیکم ورحمت الله. اکثره ملګري د زینوس په اړه باندې پوښتنه کوي چې دغه پلیټ فارم یا اپلیکیشن په اړه باندې که څه هم زما مسلک انګلیسي ده، د انګلیسي درسونه ورکوم، خو هغه څه چې تاسو لپاره مفید وي او تاسو ته یو څه فایده رسیږي او زه په هغه موضوع کې حاکم یم او معلومات لرم، او انشاءالله زه حتما کوشش کوم چې هغه تاسو ته راوړم په سکرین باندې او تاسو د هغې نه استفاده وکړئ. زینوس یو داسې پلیټ فارم دی چې هغه یو تجارتي کمپنی ده چې دا رجسټر هم ده. څومره پورې چې ما تحقیق وکړ د دې په اړه باندې معلومات مو وکړل چې په یو کې ده، اما دې خپل تر اوسه پورې فزیکي سنټر نه دی خلاص کړی او تقریبا یو کال کېږي چې زینوس فعالیت شروع کړی. دا داسې یو کمپنی ده چې د خلکو د پیسو په مرسته باندې، مطلب زه پکې پانګه اچونه کوم، یو بل نفر پکې پانګه اچونه کوي او د دغه پیسو باندې دوی تجارت کوي. مختلف تجارتونه دوی لري او کوم تجارتونه چې دوی نه کوي چې هغه حرام دي د اسلام د نگاه نه هم او په ځینو نورو ټولنو کې د هغې لکه نشهیي توکو لپاره شو یا نور داسې حرام تجارتونه چې ستاسو پیسو باندې دوی هغه تجارت نه کوي، هغې صفحه لیکلي تاسو لپاره، ستاسو پې غاړه ازاده ده. که چا سره دغه ویرې که چېرته موږ د پلیټ فارم کې پانګه اچونه وکړو او پیسې پکې بندې کړو نو دوی په حرام تجارتونه کوي، نو بیا به پې مطلب زموږ دغه پیسې به موږ له حلال حرام نو انشاءالله هغې چې کومه تشریح ورکړې ده په خپل پلیټ فارم کې نو هغه تشویش انشاءالله نشته. خو یو خبره چې د اوس لپاره مونږ 100% د دې په اړه باندې باور کېدلی هم نشو، ځکه د دې کمپنۍ ټول یو کال کېږي. نو په یو کال کې د دې لپاره صدق مونږ نشو کولی چې حتما دا 100% رښتیا ده او سکیم نه دی. خو څومره پورې چې هغه خلکو په دې باندې ویډیوګانې کړي دي او هغه څومره دلایل چې موجود دي چې هو خلکو ته یې ګټه ورکړې ده، تاسو د خپلو پیسو په اندازه باندې چې څومره پیسې تاسو دې کې پانګه اچونه کوئ هغه پیسو باندې دوی تجارت کوي او په هغې چې څومره ګټه کېږي هغې کې تاسو ته بیا یو څه فیصدي تاسو درکوي او څه د کمپنۍ ته پاتې کېږي. د دې ترڅنګ چې تاسو دغه کومې پیسې دې کې بندوئ په دې خو تاسو ته ګټه درکوي، اما د دې سره اضافه یو څه بونس تاسو ته درکوي. هغه دې لپاره چې دا کمپنۍ نوې ده او د خپل شهرت لپاره تاسو ته یو څه بونس درکوي چې د دې په مشهورتیا کې تاسو مرسته وکړئ. نو که تاسو سره د اوس لپاره دغه ویرې چې موږ په دې پلیټ فارم کې پانګه اچونه وکړو نو دغه پیسې زموږ ضایع نه شي، نو اوس لپاره پکې تاسو پانګه اچونه مه کوئ، صرف دومره فعالیت وکړئ، دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ او هغه کوم شیانو باندې چې اضافه بونس درکوي تاسو ته هغه فعالیتونه پکې وکړئ چې تاسو نه بې پیسې نه مصرفېږي او صرف د لاس خواري کېږي. هغه فعالیتونه پکې وکړئ او هغه پیسې چې کومې راغلي نو که چېرته دغه پیسې اول خو چې خلکو د کوم ویدرا کړي د پیسې ویستلي د هغه حقیقت دی، ځکه ډېر ثبوتونه داسې موجود دي چې خلکو د پیسې ویستلي دي. که بیا هم مطلب چا پسې اکاونټ بلاک شي یا بله مسله وشي نو تاسو به په دې کې پیسې اچولې نه، صرف هغه د لاس خواري چې تاسو یو هفته یا 2 هفتې کړي دي هغه به هم ضایع شو خلاص. نو انشاءالله هغې لپاره هم ثبوتونه شته دی چې هغه ستاسو ضایع کېږي نه، د فعالیت په وجه باندې تاسو چې کوم بونس او پیسې درکوي هغه تاسو لاسته راوړلی شئ. دې په اړه به بیا انشاءالله زه بله یو ویډیو تاسو ته وکړم چې دې کې کوم ډول فعالیت تاسو وکړئ چې تاسو پیسې لاسته راشي. او یو خبره چې دغه اپلیکیشن تر اوسه پورې پلی سټور ته ختلی نه دی، چې تاسو د پلی سټور نه دا را ډاونلوډ کړئ نو صرف دا چې دی د انوایټ په ذریعه باندې تاسو کولی شئ چې اوس لپاره یې ډاونلوډ کړئ. نو کوم نفر چې غواړي انشاءالله د یو څه د خپل روزمره ژوند او د ګټې ترڅنګ دا هم یو اضافه ګټه ده چې تاسو ته راځي، پانګه اچونه پکې مه کوئ فلحال د اوس لپاره خیر دی، بیا وروسته وکړئ چې کله تاسو مطمئن شوئ او اضافه فعالیتونه وکړئ هغه باندې تاسو ته بونس او کوم پیسې چې درکوي هغه به مو لاسته راشي. نو ویډیو کې تاسو ته به زه لینک واچوم، هماغه لینک باندې تاسو کلیک وکړئ، د اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ او آی ډي پکې ځان ته جوړه کړئ. کله مو چې آی ډي جوړه کړه په دې کې تاسو نه کوم معلومات چې غواړئ نوم، پلار نوم، ایډرس وغیره هغه ټول معلومات پکې تاسو ورکړئ. د هغې نه وروسته به انشاءالله چې بیا بله ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې اوس پکې کوم کوم ډول فعالیت وکړئ. د آی ډي جوړولو لپاره چې تاسو دې کې آی ډي جوړوئ نو تاسو به داسې وکړئ چې خپل اکاونټ دې کله جوړ کړ اکاونټ ته به راشي نو دغه اپلیکیشن چې تاسو ډاونلوډ کړه آی ډي مو پکې ځان ته جوړه کړله دا به خلاص کړئ. کله مو چې اپلیکیشن خلاص کړ دلته به راشئ په دې خپل پروفایل باندې به کلیک وکړئ. دلته به تاسو ته لیکل شوي چې ناٹ ویریفاید، اول کې ناٹ ویریفاید لپاره به تاسو داسې کار وکړئ چې دا به ویریفای کوي. دا به څنګه ویریفای کوي؟ د ویریفای کولو لپاره د تاسو ته 15 شیان درکوي چې دغه 15 شیان به تاسو ورکوي. دغه 15 شیانو لپاره چې دې کې تاسو نه البته 4 د تذکرې مخ، د تذکرې شا او که کوم نفر چې پاسپورټ لري پاسپورټ او یو دانه عکس خپل دا به ورکړي چې دا معلومات پکې تاسو ورکړل نو تاسو ته بیا 2 ساعته 3 ساعته یا بعض وخت کې یو ورځ یا 4 ساعتونو پورې یا 48 ساعتونو پورې به تاسو به صبر وکړئ دې ته
چې صبر هم وکړ د هغې نه وروسته دا ویریفای کېږي. ستاسو اکاونټ اوس ویریفای شو. چې کله ویریفای شو اوس په دې کې تاسو فعالیت کولی شئ. د هغه فعالیت لپاره انشاءالله ستاسو ته بله ویډیو جوړه کړم بیا چې هغه تاسو څنګه فعالیت پکې وکړئ. نو د را ډاونلوډول لپاره په ویډیو کې لینک شته، هماغه لینک باندې کلیک وکړئ، ډاونلوډ یې کړئ. کله مو چې ډاونلوډ کړ بیا تاسو نه په دې کې ریفرل نمبر غواړي چې تاسو د دا اپلیکیشن چا ریفر کړی دی. نو ریفرل نمبر به هم تاسو زه په ویډیو کې واچوم، همدغه ریفرل نمبر وکړئ. ځکه تاسو ته ما وختي یادونه وکړله چې دا د پلی سټور نه ډاونلوډیږي. نو دا به هماغه چې څوک تا ته ریفر کړي لینک لارې، نو لینک لارې به تاسو ډاونلوډ کړئ او ریفرل نمبر به هم تاسو ته زه ولیکم په دې ویډیو کې. هماغه ریفرل نمبر پکې ورکړئ او ځان د پکې آی ډي جوړه کړئ. وخت سره انشاءالله که به نوي کوم اپډیټس پکې راته معلومات پکې راته زه به تاسو انشاءالله معلومات درکوم. ډېره زیاته مننه، د بریا په هیله مو. السلام علیکم ورحمت الله.